اعوذ بالله من الشیطان الرجیم. بسم الله الرحمن الرحیم. ګرانو قدرمنو مینوالو، سلامونه مې واخلې. ستاسو ورور تیمور احمد فاتح یم، سره د خپل ګران ملګري نادر خان نادر لالا. ښکارم تاسو ته په دې وخت کې د لالازار ټي وي په شیشه باندې. هیله لرم د ژوند منډو ته چمتو به یې، تکړه به یې، وختونه به هم ښه تېرېږي. راغلی یم لونخوړ اکو ډېری کلي ته د فضل حالق بابا خواله. غواړم چې تاسو سره هغوی مخاطب کړم او د هغوی چې څنګه ژوند تېرېږي د هغې باره کې هغه تاسو سره په خپله خبرې وکړي. فضل حالق بابا په پروګرام کې ورته هرکلی وایم. سلام علیکم. وعلیکم سلام. بابا څنګه حال دی؟ ژوند دې څنګه تېرېږي؟ ژوند مې جي ډېر ښه تېرېږي، ډېر د خوشحالۍ دی. ولې چې په کور کې را سره خپل زامن بچي او خواو شاته ورېرونه دا مې خواته دي، نو ډېر په خوشحاله لکه ژوند مې تېرېږي، وخت مې ښه تېرېږي، ډېر خوشحاله یم الحمدلله. الحمدلله. مطلب دا دی فضل حالق بابا لکه د ژوند نه مطمئن یې؟ او بلکل جی بلکل. فضل حالق ماما راغلی یو ماښام دی، تیاره خورېدو واله ده، وخت هم را سره کوتخه دی. خپله لنډه پیژنګلو را سره وکړئ چې تاسو تعلق د کوم ځای سره بیسیکلي ساتئ او شاعري هم کله شروع کړې ده او عمر مو څومره دی؟ شاعري خو جي عمر خو زما څه درې د پاسه 100 کاله دی، لکه 103 سال. 103 سال. او داسې وخت و جي چې دا د ملکند سړک دا کچو دا پوخ نو موږ په مزلې به کولې، زه د سوات یم جي، او مزلې به موږ کولې. دا کچه سړک و، موږ به د هغه ځای نه چې را روان شو نو شپېله به موږ سخاکوټ ته را رسېږو د سوات نه پیاده. پیدل به راتلې په دې روډ؟ پیدل بیا راتلو جي، په ملکند باندې به پیدل راوښتو، نو شپېله به موږ سخاکوټ ته مازدیګر مانځله زه را رسېدلی یم جي. ماشاءالله جی ماشاءالله. ګرانو مینوالو، دا هغه خلک دی کوم چې مونږ صرف خبرې نن سبا اورو، کوم چې دوی څه وایي هغه کولی نه شو. نادر خان لالا هم داسې ده چې صرف خبرې مې اورېدلې دي، خو دا پریکټیکل دا بابا زموږ مشران دا خدای دې راته لري چې دوی دغه څیزونه پریکټیکل کړي دي. بابا شاعري م څومره وخت وکړه؟ شاعري خو داسې شاعري نه ده زما لکه داسې پوخ شاعر نه یم که نه. بس فضل حالق بابا مینوال به غوږ وي او مونږ دا ناست ملګري او دا کم چې تا ویني په دې شیشه باندې، کم چې دلته تا براه راست اوري، دوی به غوږ وږي او تاسو راته بس خپله شاعري بیان کړي. سپینو لاسو کې د خوند کوي سپینې ګوتې، ته د کوره یې په سمو هم راوتې، شاه زرین شال دې په سر که ښکته لاړې، شاه زرین شال دې په سر که ښکته لاړې، ولې غږ دې راته ونه که بنیتې. واه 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 واه، ډېر ښه جي. شاه زرین شال دې په سر که ښکته لاړې، ولې غږ دې راته ونه که بنیتې. ډېر ښه. چې په لارې باندې ځې قدم دې روږده، چې په لارې باندې ځې قدم دې روږده، د زړه غوښې دې زما در پورې نښتې، واه واه واه، لکه اور د غره نږدې راته ښکارېږي، لکه اور د غره نږدې راته ښکارېږي، ولې لاس مې نه در رسي د اسمان چوتې. واه واه، ډېر ښه. که د سرو شونډو شربت دې ورله ورکړ، که د سرو شونډو شربت دې ورله ورکړ، فضل خالق دې نن میلمه دې خوږ صورت یې. واه واه واه، ډېر ښه جي، ډېر ښه ډېر ښه. اوس درته به زه د غزل غزل ووایم. ارشاد جي ارشاد. هغه خو یو ښځه یو خاوند او ناستو په بیابان، یو زوی یې ورسره و درې واړه و داسې نېسکار و چې نه به یې تېرې دواړه. یو ښځه یو خاوند ناستو په بیابان، یو زوی یې ورسره و درې واړه و داسې نېسکار چې نه به یې تېرې دوار. موسی علیه السلام د پاره د کلام وې ته خدای له شا مدام، دې ښځې او دې سړي ورته سوال وکړه بند په بند، یوه ښځه یو خاوند. دی وی مونږ یو خوار د ولږي یو بیمار، خو ډېر وي ناقلار، بربن یو د جامې نه ایسو نو رسیږي توان، ناستو په بیابانه.
استاد شو ورسان خپل خدای ته شګویان د ښځې او د سړي سوال خپل خدای ته که څرګند یوه ښځه یو خاوند پاک خدای ورته ویل خبرې یم په حل نشته پکې ماتله ما د دیو درېواړو یو سوال منلی دی په ځان ناستو په بیابانه موسی راغی په بیرته د دیو درېواړو درته غوږ کېده دې خبر ته وی زه سوال منظور د څه چې وي ستاسو اختیار چې نه به یې تېرې دواره دا ښځه شوه راپورته کړې سوال نو د رب لور ته غوږ کېده دې انګور ته وی خدایه ما ښایسته کې لکه سور ګل د چمن ده یوه ښځه یو خاوند ده دا ښځه چې ښایسته شوه بې مثاله دا و بدري جماله یو زوی یې د بادشاه خدای پېښ که به دې لاره چې نه به یې تېرې دواره د بادشاه دی ګفتارې دا څه کې وسندارې راځه که ما سره د بادشاهي کې د پکار چې نه به یې تېرې دواره دا ښځه ورسوره شوه په خپل مطلب پوره شوه او ښه په حسن باندې کاره شوه د بادشاه زوی ته تپوس وکړ ستا سره څوک ناستو په خوند یوه ښځه یو خاوند ده دی وی پردي سړي وو په رنګ باندې خړي وو ګمان دی خو نړي وو ملګري مې په لار شو په دې ځای په دې زمانه ناستو په بیابانه وی خدایه د دې ښځې ته ورپېښ کې یو لوی ګند یوه ښځه یو خاوند ده دا ښځه کې کوزګورې وایي هر څوک چې مومي خپل ځای له به رادرومي دا بیا په بیرته راله په لومبۍ لیدلې لاره چې نه به یې تېرې دواره دې زوی وی زما پلاره په خلکو کې رویداره سوال کوم د مور دپاره که دا مور شي زما جوړه نو زه یم د دې فرزند یوه ښځه یو خاوند دا ښځه کې د زوی وی زما پلاره په خلکو کې رویداره سوال کوم د مور دپاره که دا مور شي زما جوړه نو زه یم د دې فرزند یوه ښځه یو خاوند دا ښځې ناقصه سوالونه کوي ناټیسه پیدا دي د ابلیسه سوالونه کړه خراب امې د زوی امې د یار چې نه به یې تېرې دواره ورسې په نصیب شپوه په ترتیب سیوا به د نصیبه څوک بیا نه مومي په ژوند یوه ښځه یو خاوند ارشاد جی عمر ړمې دم په دم غوڅېږي په جپا د جانان رورو د چشمانو مې بهیږي صبح او شام په ګریوان رورو عمر دا رنګ له تېرېږي عقیلان به پې پوهېږي عمر دا رنګ له تېرېږي عقیلان به پې پوهېږي لکه کوس چې نور سره ګن شي راځي پاس په اسمان رورو زړه مې دم په دم غوڅېږي په جپا د جانان رورو د چشمانو مې بهیږي صبح او شام په ګریوان رورو که نیکي کوي نن دیوار دی که نیکي کوي نن دیوار دی د دنیا خوشی بازار دی که نیکي کوي نن دیوار دی د دنیا خوشی بازار دی وړاندې ځای د نیکۍ نشته روانېږي کاروان رورو روانېږي کاروان رورو عمر دا رنګ له تېرېږي زړه مې دم په دم غوڅېږي په جپا د جانان رورو د چشمانو مې بهیږي صبح او شام په ګریوان رورو بلبل ګل ته په فریاد شه بلبل ګل ته په فریاد شه چې د بني صحت وریاد شه بلبل ګل ته په فریاد شه چې د بني صحت وریاد شه رجوي غونچې د ګلو په باغچو کې خزان رورو رجوي غونچې د ګلو په باغچو کې خزان رورو خلک واړه په خندا دي خلک واړه په خندا دی که بادشاه دی او که ګدا دی خلک واړه په خندا دی که بادشاه دی او که ګدا دی د فضل خالق په زړه ورېږي د غمونو باران رورو خلک واړه په خندا دی که بادشاه دی که ګدا دی د فضل خالق په زړه ورېږي د غمونو باران رورو ډېر ښه فضل خالق بابا ډېره مننه دې کوو او ستاینه دې کوو په زړه ګزار د سترګو نن مې وخوړو په زړه ګزار د سترګو چې مې ولیده ښایسته رخسار د سترګو ډېر ښه جي ډېر ښه چې مې ولیده ښایسته رخسار د سترګو که زخمي دې کړمه ته به مې علاج کې که زخمي دې کړمه ته به مې علاج کې راته ونه ګوري بیا دوبار په سترګو د زړه غوښې مې په خپله پې ورتې کړي چې تازه مې که نن بیا انګار د سترګو ډېر ښه
پې ورتې کړې د زړه غوښې مې په خپله پې ورتې ورتې کړې چې تازه مې که نن بیا انګار د سترګو واه ډېر ښه دی جي د شګۍ په ځل خالق هغه سترګې تېنه واخله چې کټ کې پروت یې تېنه ته بیمار د سترګو ډېره لاجی ها فضل حالق بابا نور به راته داسې ساه اورې موږ ته او زموږ مینهوالو ته توبه نومې یو ونه په غولي د حضرت ولاړه د مؤمنه رنګینۍ د ګلونه او یا زره خاښونه واه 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 توبه نومې یو ونه په غولي د حضرت ولاړه د مؤمنه رنګینۍ د ګلونه او یا زره خاښونه توبه د پرنګ پاکه تو ښه ځان له پیدا که او ته دې دنیا ته شاکه مولا به تاله درکې په جنت کې محالونه توبه نومې یو ونه جنت کې چې ولی دي یا لرې یا نږدې دي د شاتو نه خوږې دي دا غر کې ولیزي د هر مؤمن په باغ دننه توبه نومې یو ونه راغی عبدالله وی ته یې رسول الله استاد د الله په جنت کې به ستا د امت په جنت کې ستا د امت په څه وي اغوستنه توبه نومې یو ونه د وریخم به وي حریر په سر به وي سریر بیل بیل به وي حمیر تاج به د سندوس په سر کړی زما امت په غولي د حضرت په سر به د دیو تاجي دا نه چې دیو محتاجي خپل خدای ته به په یادي د 10 کالو عمر کې هر سړی به وي یخونه او یا زره خاښونه ډېر ښه فضل حالق بابا هغه چاربیتې چې مونږ صرف په کیسټو کې اورېدلي دي د فنکارانو خولې نه م اورېدلي وي یقینا نادرخان لالا نن ډېره د خوشحالۍ خبره ده چې هغه چاربیتې چې کمې به مونږ د نورو فنکارانو د خولې نه اورېدلې په کیسټو کې به م اورېدلې نن ناست ما هم د هغه چاربیتو د حالق سره ناست ما چا چې دا په خپله لیکلي دي یقینا ډېره زیاته د خوشحالۍ خبره ده ګرانو مینهوالو دا و فضل حالق بابا چې 103 د پاسه 100 کاله عمر لري دا د ستاسو مخامخ ناست دی ښه چمتو اواز لري تر دې وخته یې حافظه هم داسې ده چې څه دې تاسو واورېدل هیله لرم ستاسو به خوښ شوي وي تر دې دمه چې سم تاسو واورېدل هیله لرو مزه به یې درکړې وي تر د بلې خپرونې پورې ستاسو خپل رور تیمور احمد فاتح له سره د ګران ملګري نادرخان نادر لالا له اجازه ورکې په پاک الله م سپارمه د الله په امان